Exactement. دنیا کې د کامیابۍ دارومدار دا د الله په دین باندې ده، بلکې زموږ د عامو خلکو دغه سوچ دی چې د دنیا لپاره د دنیا محنت دی او د آخرت لپاره د آخرت محنت دی، بلکې حقیقت کې داسې نه ده. یو محنت دی، د دین محنت دی. د دین په محنت باندې الله پاک دنیا هم ورکوي او آخرت هم ورکوي، او د عموما خلکو دغه مزاج او دغه سوچ دی او دغه نظریه ده چې یاره دنیا لپاره به دنیا محنت کې دنیا به درته حاصلېږي، او د دین لپاره به دین محنت کې نو ته به دینداره کېږي او جنت امید به دې پیدا کېږي. اگر چې د اسبابو په تیغ باندې دنیا هم ضروري ده او هغې استعمال د هغې چې کوم د محنت هم هغه هم ضروري دی، خو ایمان او یقین او عقیده به دا وي چې الله پاک مله د دین په محنت باندې هر څه راکوي، په مونځ باندې، په ذکر باندې، په تلاوت باندې، مسلمانانو په خیر ښېګړه باندې، د الله په حکمونو، د نبي په طریقو باندې، په دې مله دنیا میلاویږي، آخرت هم میلاویږي. بیا دین عموما مونږ خلکو دین صرف مونځ، روژې او کله ذکر کړی، کله تلاوت کړی، دې ته دین وایو. څوک چې مونځ کوي، اگر چې غټه خبره ده چې نن سبا وخت څوک پنځه وخته مونځ کوي په جمع سره کوي، دا غټه د خوشنصیبۍ خبره ده، الله د رحم خبره ده. خو لکه عام مزاج هم دغه جوړ دی او عام چې کوم دی تاثر هم د خلکو دا دی چې یاره بس دغه دین دی او دا مونږ دین ګڼلی، او دین فرمایي چې دا څلرویشت ګنټې کومه زندگی ده، د دې تیرولو نوم دی، دا عبادت دی، مونځ، روژه، حج، زکات، ذکر، تلاوت، دا یو سره درې سي دین د دین علاوه ده. معاملات، اخلاقیات او معاشرات، دغه سيزونه مونږ بالکل د دین نه وشتې دي. اې دا مونږ اړو دا وایو نه چې راځه دوکانداري کوم دام دین ده، زمیدار دا نه وایي چې زمیداری کوي چې دا دین ده، بس زما وایي چې دا زمیداری ده. او پلار چې کوم دی ښځه او بچی پالي، هغه دا نه وایي چې دا دین ده، وایي چې بس دا زما ښځه او بچی دي ځکه یې ساتم. نو دغه اړو موږ ته پته نشته چې در دغه زموږ دین دی، نه ښځه بچی ساتل دا زموږ دین دی، دکان کول دا دین دی، پټی پوله کول دا دین دی، تجارت کول دا دین دی، د دې پته نشته ډېرو خلکو ته. د دې د وجه نه هغه دین کې کمی ده. نو دا یو څه دین په هغې کې هم صرف به زموږ دین په دین کې به عباداتو کې مونځ پاتې دی، بس چې مونږ څوک کوي بس مونږ هغه ته دینداره وایو. نفلونه، تلاوت، تهجد، ذکر، تسبیحات، دا چې بیا څوک کوي خو بیا غټ بزرګ دی. نو عرض دا و چې را په دین باندې اول پوهه ضروري ده، هغې نه بعد بیا علم دی، هغې نه بیا بعد بیا عمل دی. اول علم دی، بیا عمل دی. بیا د ثواب په اعتبار سره په عبادتو کې دومره ثواب نشته چې څومره په معاملاتو، معاشراتو او اخلاقیاتو کې. سړی د نفلونه ټوله شپه نفلونه وکړه، او بل سړی د یو مسلمان سره د ښېګړې کار وکړه، د مسلمان ورکوټې غوندې حاجت یې پوره کړو، ضرورت یې پوره کړو. د ثواب په اعتبار سره دا کم کس چې د مسلمان حاجت پوره کړو، د ثواب ته زیات دی. چا چا ټوله شپه شپه تهجد کړی، او د دې څه مونږ ته پته نشته. داسې ستا لاسونه د بل مسلمان په خبره باندې راغې، ستا پیسې د بل مسلمان په خبره باندې راغې، ستا خپې د بل مسلمان په خبره باندې راغې، نو مطلب دا دی ورسره استعمال کړو، او منډه دې ورسره وړه، لاسونو کار دې ورسره وکړو، او خوله دې ولا داسې خبرې وکړي چې د هغه زړه تسلي شو. نو دا هم یو عبادت دی، د الله د رضا د سبب دی، د الله د راضي کولو یو ذریعه ده. بیا د دې لپاره د ایمان ضرورت دی. عبادت او د الله حکم د نبی طریقه چې څومره پوره کېږي، دا په ایمان په زور سره، د ایمان په طاقت سره پوره کېږي. فرمایي چې د ټول نه کمزور ایمان هغې باندې عبادت کوي،
منز روجا حج زکات دا د ټول نه کمزور ایمان باندې کی او بیا چې اخلاقیات هغه د پاره د دینه زیات ایمان ضرورت په کوم ایمان باندې چې منز روجا حج زکات کیږي په دې باندې بیا اخلاقیات نه کیږي ځکه چې هر څومره اکثر موږ تاسو باندې کتلې خدیندار موږ گزاره سړی خصو کوته یو بده خبره وکي هغه ورته بیا شل کنځلې کړي د اخلاقیات نوی هغه ایمان ور سره نه بیا د معاملات او معاشرت لپاره دا غنم اوچت ایمان ضرورت کوم معاشره کې ته وخت لري هغه کې تنه ټول خلک خوشاله تنه داسې حرکت داسې خبره نه کیږي چې معاشره کې خلک خپي او تا معامله چا سره راشي هغه صفای د پیسو لیندین دی راشي د کاروبار لیندین دی راشي د ځمکه پولې پټې لیندین دی راشي هغه هم صفای که زیاته کم ته صبر کې یا معاف کې نو دې لپاره نور هم غټ ایمان ضرورت او بیا د مشورې کولو لپاره په خلکو باندې چې یو ته په معاشره کې مشر یا په علاقه کې مشر یا په قوم کې مشر یا په ملک کې مشر دا هغې دپاره د غرونو امر د ایمان ضرورت ځکه بیا هغه په دې نورو ایمانونو باندې دا سیزونه نه کوي نو بنیادي سیز د مسلمان سرمایه د ایمان دی خو ایمان یو نفس ایمان دی خو هر چا کې الحمدلله موجود دی چې چا کلمه ویلې او یو بیا د ایمان تزیین او تقویت ته مضبوطواله ده دا چې کوم نه حاصلېږي په مهنت سره چې څومره سره د ایمان مهنت کوي عمر ایمان کولې کېږي خسته کېږي او ایمان چې کوم نه مضبوطېږي واغې د پاره هر مسلمان لا پکار دي ته ټول نه مسلمان د ټول نه به سبق دا ایمان مضبوطواله ده اګه موږ الحمدلله ولنه بچګم نه مشومان ته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله بس بنیادی سیز د مسلمان څخه کم نه ټوله سرمایه نه لا اله الا الله محمد رسول الله فرمایي چې دا کلمه د څومره اعمال دي څومره دین دي دا ټول د کلمې د حفاظت لپاره دي د کلمې د مضبوطوالي لپاره څومره منځونه تلاوتونه ذکرونه او څومره د مسلمان منډه د دین لپاره په دې سره د مسلمان د کلمه مضبوطیږي او د کلمه د خپلې کېږي خسته کېږي او چې څومره د مسلمان په دې سيزونو کې کمزوري د دغه کلمه کمزوري کېږي او دا چې کم ده خرابېږي ټول مسلمانان لا پکار دي چې هغه په خپل کلمه باندې مهنت وکړي د دې په ذکر سره الله پاک فرمایي چې د کلمې د ذکر سره الله پاک ایمان مضبوطه او د کلمې د دعوت سره الله پاک کفر ختمه سمره چې مسلمان د کلمې ذکر کوي عمر باندې ایمان مضبوطي سمره چې مسلمان د کلمې دعوت چلی عمر باندې کفر ختمي نو کو نورې سم د شو کولې د دین آسان کړي عبادتو کې ورشته نه چې سره ذکر وکړي ذکر نه آسان عبادت عبادتو کې نشته که په ګاډي کې که روانه که ولاړې که ناستې که یارانو سره ناستې که کور کې ناستې بس خبرین کوو په منځ کې ذکر هم کوه لا اله الا الله ذکر حضرت سے فرمایي چې د پوره کلمې د ذکر سره د ټول دین سمج الله سړی ته نصیب کړي او کومه چې د ازباکو ولا ذکر دی د لطایفو ولا ذکر دی جزئیات پاره کې ویل شي لا اله بیل ویل شي الا الله بیل ویل شي الله الله بیل ویل شي په دې کې الله پاک د دین جزئیات او علم په سړی باندې کولاوي نو عام خلکو له ټول کلمې ذکر په کار دی بیا چې چاته حضرت سبحانه تعالی په اجازه ملوي توفات المشایخ نو غل په کار دي بیا په دې باندې مهنت وکړي ځکه چې په دې سره د دین د جزئیات او علم حاصلې باطینی علم حاصلې او د ټول نه آسان عبادت او په نن سبا وخت کې د ټول نه زیات غفلت مسلمانان د ذکر نه کوي فرمایي چې د ذکر مثال د مسلمان د پاره د پېټرول دی لکه د ګاډي د پاره پېټرول هر څومره قیمتي ګاډي د 1 کروڑ روپو ګاډي دی خو چې پېټرول د بګنیا چولې نه بچلی داسې مسلمان د په ذکر باندې چلیږي شیطان د ستا په مونځ نه خپه کیږي نه غوسه کیږي ستا په روژه نه غوسه کیږي ستا په تلاوتونو نه غوسه کیږي خو چې کله ته ذکر شروع کړې پابندۍ سره شروع کړې په دې باندې په شیطان اور لګي نو دا د مسلمان طاقت دی دا د مسلمان هتھیار دی ټول نه غټ هتھیار د شیطان خلاف
نو ټول مسلمانانو لپاره دی چې آسان عبادت ته هر سړی هم کولی شي او هر چا یاد هم دی. نو پکار دی چې ټول مسلمانان هم د اوس نه نیت وکړي چې ان شاء الله د اوس نه به د الله ذکر خړیا ډېر کړو. ټولو نیت دی که نه؟ ان شاء الله زما هم نیت دی. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.